السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زمانه نننۍ ویډیو چې دا د خیبر پښتونخوا یو څلور د پاکستان په پارلمان کې کار کوي، نشنل اسمبلی کې، علي محمد، مراد سعید، شریر خان افریدی او پرویز خټک، دې څلور واړو ته ده. زه دا کلیپ دروانې ګورم، بیا د تاسو سره خبرې کوم. सर, सबसे पहले बात तो मेरे भाई ने की कि ये हम सब यहाँ मेहनत करके आए हैं. सर, ये बात इनकी 100% सही है कि हम सब यहाँ मेहनत करके आए हैं और ये वाला बहुत मेहनत करके आया और बड़ी मुश्किल मेहनत करके आया सर, और बड़ी अलग किस्म की मेहनत करके आया जो कोई और नहीं कर सकता. ये मेहनत जो करके आया, खुदा की कसम, ये कोई नहीं कर सकता और अल्लाह किसी से न करवाए वो मेहनत अल्लाह किसी से न करवाए. बाकी तो सारे मेहनत करके आए हैं. نو دا کلیپ تاسو وکتو، وی اصل له اشارت ته کوم مسله کوتک دی د 40 منټه ویډیو، د 40 منټه ویډیو هغه خبرې کړي، هغه خبرې چې یقین وکړه چې زه قسم دی چې ماته ډیر شرم راغی چې زمونږ پښتون ته یو شی په دې خبرو کې نه دی پریخي، یو شی مراد سعید ته نه دی پریخي او د نورو پښتنو ته. خو زه تاسو ته هم دا څلور واړو ته چې یو ځان وروره نعمت سرحدي جوړ کړي، بل ځان بیدر بخت جوړ کړي، بل ځان ورور جمیل بابر جوړ کړي، بل ځان بدر منیر جوړ کړي. لږ د دې پښتنو په درد باندې لږ رحم وکړئ، د خدای په لحاظ باندې. که چېرته د انډیا خبره شي هم تاسې به نیغ نیغ کېږئ، که چېرته وروره د کشمیر خبره شي هم تاسې به نیغ نیغ کېږئ، که چېرته افغانستان طرف خبره شي هم تاسې به د افغانستان په خلاف باندې نیغ نیغ کېږئ، که چېرته د وزیرستان خبره شي محسن داوړه یا علي وزیر راوچت شي د هغې په خلاف به تاسې راوچتېږئ. دغلته خو 1500 پنجابیان او د مختلف دغه په دې د پاکستان په پارلمان کې کار کوي، هغې ولې نه راوچتېږي؟ ولې د پاکستان ټیکه تاسې اخیستې؟ تاسې مخ وښودو مخ چې ستا اوقات دا دي، پاکستان ستا نه دی او نه ته د پاکستاني، ځان پوه که. پاکستان د لندن دی، د انګلینډ دی، د انګلینډ د برطانیه او د امریکې په قبضه کې دی، او درېمې چې دی پنجابی دی. تا ته وایي خان به او په تا باندې په لاهور کې ورور صاحب مهربانه په بنګلو کې چوکیداري کوي. که زه خان یم بیا زه چوکیداري ولې کوم؟ ورشئ په لاهور کې، ورشئ ټول همدغه پښتانه د پنجابیانو سره چوکیدارانې کوي که نه کوي؟ نو تاسې نه ولې پښتو ده نه تلې ده، غیرت ده نه تلې، افغانیت ده نه تلې چې تاسې راوچتېږئ د خپلو پښتنو په خلاف باندې دلته نیغ نیغ کېږئ؟ ولې پنجابیان نه راوچتېږي؟ د فواد چودري دې خبرې ته به تاسو جواب ورکړی وی که نه، چې هغې ویلې چې که جنګ شو هغه طرف ته پنجاب او دې طرف ته پنجاب خرابېږي او زما پښتونخوا افغانستان طرف ته در په در یو. موږ 43 کاله وشو په لکاو خلک مړه شو، شهیدان شو، خویندې میندې بې عزته شي، که افغانستان طرف ته که وزیرستان کې، که په سوات کې، که په باجوړ کې، که په ملکنډ کې. مراد سعید تا د دې سوات معلومات نه دی؟ څومره خویندې میندې زموږ بې عزته شي، ته خو د سوات یې که نه. ډېر افسوس دی ستاسې په دغه باندې، ستاسې په دې کار باندې چې دا تاسې کوئ. موږ پښتانه په شرمونو وشرمولو. پنجابیان تاسو ته پیغورونه درکوي، هر یو تاسو ته پیغورونه درکوي. دا پاکستان نه د بلوچ دی، نه د سندي دی، نه د پښتون دی. په دې باندې دماغ خلاص کړئ. که هر څومره تاسې کوښښ وکړئ چې موږ پنجابي ته ځان نږدې کړو او ډېر وطن پرست به شو، هغه دې نه مني. بله ورځ ما یو پروګرام کتو، علي محمد د یو ټي وي سره دغه لګېدی، 3 پنجابیان ناستې په بېل بېلو ځایونو کې، او علي محمد ناست یې ورور د قاضي اعظم کسې لګولې او ګلدانې ورته مخې ته ایښې او ځان نیغ د ټي وي مخکې. ډېر افسوس راغی علي محمد ستا په دې دغه باندې. ته ولې د احمدشاه بابا کس دلته نه لګې؟ ته ولې د باچا خان بابا کس ولې نه لګې؟ ته ولې د خوشحال خان بابا کس نه لګې؟ موږ خو په صلحه او اتلان لرو که نه. د قاضي اعظم خو دې نه د مسلمانۍ پته لګي او نه وروره د نسل پته لګي چې مسلمان و چې شی و، چې ته ستر قهرمانان لري. ته خو یو افغان دی که نه؟ ووایه چې ته افغان نه یم زه. ته خو یو افغان ولې د خپل اتلانو عکسونه نه لګې چې قاضي اعظم هغه نیغ نیغ کې چې انګریزانو یو بوت دلته راوستې صاحب مهربانه د قاضي اعظم په شکل کې. نو د خدای په لحاظ باندې چې پښتنو سره کار نشئ کولی، د پښتنو دفاع نشئ کولی، د پښتنو خپې مه وخئ. والله نور در په در یو موږ، که په لر کې یو که په بر کې یو. د فواد چودري دې ته ووایه که نه، فواد چودري ته چې ته څنګه هغه طرف ته پنجاب او دې طرف ته پنجاب یا چې خراب دی، دا په افغانستان طرف ته ولې څه چل شوی؟ خو تاسې یو خبره د پښتنو په دغه نه کوئ، الټه د پښتنو په خلاف راپاڅېږئ. ډېر افسوس دی ستاسې. زه درته احترام لرم، زما پښتانه هستئ، وزیران هستئ، خو زه حق لرم د نیوکې
چې زما په افغانستان وغږېږه چې دغه تور ریاست چې دا ته ورته پاک پوج وې دې په دغه لوبه هم دې شروع کړې زما په لر او بر افغانانو پښتنو کې په دغه باندې خبرې وکړه یا علي محمده یا مراد سیده یا پرویز خټکه یا شیرار خان افریدیه دا چوکۍ نشته سبا به نه وي د ګور د قبر غم دی وکړه د قبر غار غټ خلک تلي دي دې دنیا نه نور د خدای په لحاظ د علي وزیر سره لاس یو کوي د محسن داور سره لاس ورکوي زمونږ هغه خویندې میندې وګورئ چې دې جلسو ته راځي زامن یې ورک دي زامن یې مړه او ژوندیان یې ورک دي ماشومان هم در په در دي موږ په خارج کې ورو ټول مزدوریان یې موږ کوو مسافر یو د دغې باندې غم وکړئ که نه تاسې راځئ ورو ځان نیغ کوئ پاک پوج دی او هغه پوج دی موږ بې احترامي چاته هم نه کوو خو خدای ته وګورئ چې د پښتنو سره امداد نشئ کولی ځان نیغ مه کوئ په شرمونو په دې شتملۍ کې موږ وشرمولو د پنجابیانو د موږ مخ ښکاره کولی ستاسې په وجه باندې